کم انسان دا اللہ پا مخلوق باندے بیا پا انسانوں پا انسانانوں کی خصوصاً پا مسلمان باندے ظلم کئی، دا ظلم دا قیامت پر روز باندے دیر لوی تیری دی. دا انسان لب رب العالمین دا قیامت پر روز اغا سزاگانے ورکی چی اغا سزاگانے با تور تیاری بئی. دا قبر تیار بیا دا قیامت پر روز باندے مسلمان سر یو خاص قسم نور بئی، نورهم یسعا بین ایدیہم، اگر رنا بد سرنی کے دے پہ خپل منزل مقصود تو رسیگی. بیا پا جہنم کے شپا بئی، دا شپے تیار بئی، دا جہنم کے دا نور رنا یا دا بہر رنا گانی بنی، دا اور بخپل توروالے و تیار بئی، دا اللہ دا قہر و دا غضب بخپل تیاری. نو ظالم سڑے با دا قیامت پر دا اللہ دا قہر، دا اللہ دا غضب او دا عذابون پا تیارو کے ککڑ پروتی. اللہ دم دا ظلم نو ساتی. رب العالمین فرمائی اے بندگانو حدیث قدسی دے کہ ما انی حرمت الظلم علی نفسی، ز پخپلم ظلم نکوم، پزان میں حرام کردے دے، اللہ ظلم نکی. او دغا ظلم میں پخپلو بندگانم حرام کردے دے، نہ چا سر زیادے کم ظلم کوم، زما بندگان بم چا سر ظلم و زیادے نکی. او کہ کم انسان پا بل مسلمان باندے، پا انسان باندے، پا حیوان باندے ظلم و زیادتی کو دنیا کے ہم و آخرت کے ہم رب العالمین فرمائی سنگین و سخت عذاب بور کو. حضرت بلال رضی اللہ عنہ واقعہ میں در تمخ کے بیان کرے دا چی دس سر یو سڑی ظلم کو او چی چاور سر ظلم کو دا غنم امیو. حالانکہ دا منگ پختانم دا خبر کو او ہر قوم و ملت کم دا خبر دا چار چا اخپل او دین او اخپل مذہب. کاغا مسلمان شو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نو دا امیہ دا غصہ اسلام سے رسلی. اسلام کے خو مسلمان کے خی مانداری شروع شی، دا اخپل سردار او دا اخپل مولا خدمت کئی. نو بیا دا غی دا پاسم و سر دی ظالم با ظلم کو، پا گٹے بے پسینے ورتے خودلے، پا شگو بے سملاو، پا زخمونو کی بے ولشگر میں شگے چولے، پا لارا بے اور پسی معشومان کرلو دی بے پا چکو و پا کانو وشتا. دا ظلم دے. رب العالمین اغی ظالم تا دا سے سزا ورکلا کہ پا دنیا کے دی مخلوق دا پار دے عبرت یو نشان جوڑ کر. یو صحابی دے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کلچ نبی علیہ السلام مدینہ شریف تے ہجرت کو، دا سعد رضی اللہ عنہ دا مدینہ منورے باشندہ دے او دا امیہ ظالم دا حضرت بلال سردار چی پاغی ظلمنا کول دے دا مکے دے. دا دوارو یو بل سر دوستانہ تعلقاتو، لکہ اس دا دے یو سڑے دے لاہور کے دا دوست دے، اگا لاور والا کدل تراشی دی خپل دوست سر شپیر وزیتے رہی، کدی لاور تلار شیخ سر شپیر وزیتے رہی. دا غرنگی دا امیہ چی با مدینہ شریفے تلار یا دا مدینہ پلار با بل خواتنو دا اگا بدغ سعد رضی اللہ عنہ سر دوستانا ونو اگا سر بے شپیر وزیتے رولی. او کہ حضرت سعد با مکی تراغے دا تجارت تا پارا یا سخبل کار دا پارا، نو امیہ دوستو دا سر بے خپل شپیر وزیتے رولی تجارتی دوستانو. نبی علیہ السلام مبارک چکل ہجرتوں کا سعد مسلمان شو رضی اللہ عنہ، او بیاد اسلام نپس ارادو کا چیزم مکیتا و عمرہ باوکم، توافونا باوکم. نو دا خپل زور دستور مطابق دے مکیتا راغی، نو دا خپل اشنا سر امیہ سر میل مشو. بخاری دویم جل کے کتاب المغازی کے تقریباً علومبی احادیثو کے ردی ذکر دے چی میل مشو دا امیہ سر اس خو تعلقات زاڑی دی،
او د زوړ رواج په بنیاد دی راغی او د خپل اشنا سره میلمه شو، خو لږ فرق راغلی دی. دی وخت کې اوس سعد رضی الله عنه مسلمان دی، امیه کافر دی. دی چې راغی نو ورته وایي چې اشنا داسې کار دی چې زه خو راغلی یم ستا میلمه یم، خو زما اراده ده چې د بیت الله طواف وکم، عمره وکم. یو خالی غوندې ټیم راله وګوره چې څوک نی چې هغه ټیم زه لاړ شم عمره وکم. مطلب یې دا و چې هسې نه ابوجهل مې ونه ویني، بل کافر مې ونه ویني، بل مې ونه ویني، او هغې را سره جګړه شروع نه کړي چې وروره مخکې خو دې مونږ سره تعلق و راتلې به، اوس خو تا ایمان راوړه او زمونږ دشمن نبی علیه السلام له دې پناه ورکړې ده، نو څه لانجه جوړه نه شي. او زه ده په زړه کې زیاته یره د ابوجهل نه وه. نو داسې ټیم ما له وګوره چې خلک پکې نی چې د لاړ شم او د بیت الله طواف پټ په پټ وکړم، نو څوک خبر نه شي، واپس خپل کلي ته ځم. هغه وی ډېره ښه ده. نو عرب عموما د غرمې خوب کوي، او بیا په غرمې کې عام خلک د غرمې خوب کوي، دا کورونه او دا لارې کوڅې د غرمې خالي وي. هغه وی چېرې د غرمې زمونږ خلک اوده کېږي، خوب کوي، د غرمې به دواړه وځو، ته به خپل طواف وکړې، راځو به پټ په پټه به د خپل کلي ته رخصت کړم، قصه به خلاصه شوې. ډېره ښه ده. دواړه ووتل، امیت مخکې دی او دا سعد رضی الله عنه ورپسې دی چې طواف له سنګ راغلل. همغه چې چا نه یېرېدل ابوجهل هغه ورسره لار کې میلاو شو، لار کې میلاو شو. امیه ته وایي امیه دا څوک دي؟ پېژن مخکې خو یو بل سره تجارتي تلل راتللو، پېژنګلو وه. امیه دا څوک دي در سره؟ سعد نه دی هغه ستا زوړ اشنا؟ وی جی همغه سعد د زمونږ دشمن له په مدینه کې پناه ورکړې ده نبي علیه السلام له او د هغه ملګرو له. مونږ نه بوتل هلته ولا امن ورکړه، پناه یې ولا ورکړه زمونږ دشمن له، او لا دا فیصله یې مو سره کړې ده چې مونږ به د هغې امداد کوو. او دې دلته په مکه کې بېغمه ګرځي، زمونږ دشمن له دې پناه ورکوي او دلته دې بېغمه ګرځي. زمونږ دشمن سره دې هلته امداد کوي او دلته دې بېغمه ګرځي، په امن دې ګرځي، دا چېرې نشي کېدی. حضرت سعد رضی الله عنه هم د مدینې باشنده او بیا مسلمان دی. نو چې مسلمان شي نو د هغه په زړه کې چې صحیح ایمان وي، نو د هغه په زړه کې هغه جذبه او غیرت وي. چې منافق شي دله نه غیرت وي، خو چې مسلمان وي نو د هغه په زړه کې به اسلامي جذبه وي. مخکې خو د مدینې باشنده و، یو سردار و د مدینې، او سردار هم دی او ورسره مؤمن هم دی په نبي علیه السلام. اوس خو د جنت خبرې مه اورېدلې دي. ورته وایي داسې کار دی ابوجهل، خفه کېږه ما، که ته ما په مکه کې نه پرېږدې او د بیت الله نه مې منې کې، بېشک ستا دا حق دی، ځکه حق دی نه جوړېږي، خو زه ستا کلي دی، نو طاقت دې شته ما منې کولی شي. خو خبردار که تا زره بیت الله نه منې کړم، د مکې نه دې منې کړم، دلته مې نه پرېږدې، نو زه به تا د مدینې منورې په خوا کې هم ګورې پرېنهدم. ته شام ته چې دی، د مکې خلکو به شام سره تجارت کو. مکه مکرمه کې خو خپله غله نه کېدله، نه پکې اوربشه کېدی، نه پکې جوار کېدل، نه پکې غنم کېدل. اخو قرآن حکیم کې الله فرمایي چې وادن غیر ذی زرع ده، داسې علاقه ده چې هغې کې فصل نشته، ټول کاڼې دی، نه پکې اوبه شته بغیر د زمزم نه. نو ته ما دلته نه منې کې، خو تاسو ټول تجارت خو د شام دی، شام نه غله راوړی، شام ته ځای راځئ، نو ستاسو د شام لاره د مدینې په خوا تېرېږي، زه به ستاسو لاره بنده کړم، څه به خورئ؟ شام ته به څنګه ځئ؟ داسې وړه خبره خو نه ده. ته ما دلته منې که زه به په تاسو هغه لار بنده کړم، تاسو به زمونږ د لارې په خوا شام ته څنګه ځئ؟ خبرې د دواړو یو بل سره ترخې شوې. دا امیه لکې سوچ کوي چې دا ساعت خو به لاړ شي، خو زما خو کلی دی که نه، دی خو زما میلمه دی، اشنا مې دی، سبا به د کلي دا خلک ما راګیرئ. نو دی ورته څه وایي، ای سعده زما خو دوست دی، ملګری مې، زه خو دې قدر کوم، ما خو ځای در کړی دی، خو ګورې ابوجهل زمونږ سردار دې سترګې پې مه راوباسه، زمونږ په سردار اواز مو چتو، داسې کې دا خو زمونږ سردار دی، زمونږ مشر دی، زمونږ د مشر بې عزتي کې. حضرت سعد هغه امیه ته غصه شو چې هلکه تا له خو پکار ده چې ابوجهل ته دې خبرې کړې وې، زه خو میلمه یم، سړی خو د میلمه خیال ساتي، نو تا الټا د هغه پره وکړله او د خپل کلیوالو په میلمه په ما دې سترګې راوویستې. هغه وی امیه ته چپ شه، ته خو به خبرې نه کې، ستا متعلق خو نبی علیہ السلام فرمایلی دی چې امیه به مونږ وجنو، پریدو به نه، تا خو نه پریدي نبی علیہ السلام،
هر کله چې وجنې به دی. دا ما د نبي علیه السلام نه په خپله اورېدلي دي. بس دا خبره خو امیه واورېدله، خبره خو رفع دفع شوه. سعد رضی الله عنه واپس لاړ مدینې شریفې ته، جنگ ختم شو په هغه ځای باندې، او امیه ابو جهل خپل کور ته لاړ. امیه خپل کور ته لاړ، ښځې ته وایي ام صفوان ای ښځې یا ما خو نن څه ناشنا خبره واورېد، رنګ یې اوس زیړ دی، رنګ یې زیړ دی، وړک پرې راغلی دی. ولې څه چل شوی دی؟ ګوره زما هغه اشنا سعد چې راغلی و هغه خو داسې خبرې اترې ابو جهل سره روانې شوې او ما ورته ویې زموږ په مشر سترګې مه راوباسه. هغه خو ما ته وی چې نبي علیه السلام ویلي دي چې موږ به امیه وجنو. نو ما ته بیا له تپوس هم وکړو چې کوم ځای به مې وجني، کوم ځای یاد کړی دی؟ وی دا پته نه لګي، خو دی ویلي دي چې موږ به امیه وجنو. ښځه ورته وایي سړیه څه ځان لړه خورې، هغه دلته نشي راتلی او ته له دې ځای نه بار مه وځه. پښتانه وایي که نه ملا د جومات ته بار نه وځي او بلا جومات ته نه راځي، ته دې ځای نه بار مه وځه، هغه دلته نشي راتلی. څه پرتوګ باندې دی د دستونو لړ لګېدلی، ځان لرې پرتوګ زیړ کړی دی. غلی کښېنه سړی، ولې یارېږي؟ خو دا قاعده ده ګوره یاد وساتئ، کافر د مسلمان په مقابله کې ګوره ډېر مرعوب او بزدلی، د حد نه وتی. د کافر خو سوچ هم دا دی چې زما خو همدغه دنیا ده، که دا دنیا لاړه، دا عیش و عشرت لاړه، خیرت کې مې څه دي؟ اخرت خو نشته، همدغه ژوند دی که. او زمونږ خو الحمدلله دا سوچ او فکر دی که یو مسلمان د کافر د لاسه مړ شو او شهید شو، دې دنیا نه ښه دنیا ورته ملاویږي چې هغه جنت دی. چېر ما ګورې مخکې راته ووایي چې مسلمان وي، دی نظریه ده. خفه کېږم هېڅ فکر مه کوه. دې کې د بدر جهاد جوړ شو، د ابو سفیان قافله را روانه ده او د هغې مقابل کې مسلمانان راوتي دي او هغې قافلې دلته سړی راولېږه چې ته لاړ شه او د مکې د خلکو ته ووایه چې یو لښکر راولېږي د مسلمان په مقابله کې، یعنې قافله هم لوټ کړي. ابو جهل وګرځېده په ټولو سردارانو باندې چې ځای چې د مسلمانانو مقابلې له بدر ته ټول یې رضا کړل، لوی لښکر یې جوړ کړ. امیه له راغی، وروره څنګه چل به کوو؟ خو لښکر تیار کو روانېږو. امیه ته خو هغه خبره پړه کې پرته وه چې نبي علیه السلام خو زما متعلق ویلي دي چې دې به موږ وجنو. او ښځې ته یې ویې ښځې ولې تا ته پته نه لګي چې پیغمبر علیه السلام دروغ نه وایي؟ ولې یقین یې و محمد صلی الله علیه وسلم دروغ نه، ته نه خبر وایي ما ته هم پته رسوي چې هغه د خولې نه څه خبره وکړه، خو ټیک ده خو دروغ نه وایي. نو چې هر کله هغه رښتیا وایي دروغ نه وایي خو ما وجني که نه، نو ښځې تسلي ورکوله چې ته بار موزه به دلته نه راځي. خوله کې دا وه چې نبي علیه السلام مبارک د خولې نه څه ایستي دي، دروغ نه وایي، رښتیا وایي. دا د ټولو کافرو ګورې یقین و، ټولو ته پته وه. ابو جهل ورپسې راغی، دی ورته ویې وروره ابو جهل زه خو بیماره مې یم، مشره مې یم، زه به د خپل ځان په ځای څه غلامان ولېږم، نوکران به ولېږم، موخان به درکړم، ما مه کړم. نه نه امیه ته خو زمونږ سردار یې چې ته نه ځې دا نور خلک هم بیا نه ځي، بانې به جوړوي. د څه کې یارېږې بزدلی، ته به ځې دا نور به هله ځي، که ته نه ځې ټول نه ځي. نه که نه یار بیمار یم، وله سپین ګیر یم، سپینې ډوکو ته نه ګورم، زه جنګ کولی شم، په ما به څوک یې، زه به له سپینځل د شل کسه دله نوکران درکړم، زما په ځای به هغوی سره تورې به مي، اسونه به مي، مالدار سړی. ابو جهل په دې خپل لکې بیا خو ډېر لوی حرامي و چې زه دې مرمه نو دی دې پکې کم ځای کې کوجا کور پاتې شي، زه مزم او دی دې دلته کې کور پاتې شي چې زه ځم ته به سر کې وباسم. خیر سړی مجبور غیرتونه یې ورته اچول. کور ته راغی، ښځې ته وایي چې ښځې زه خو ځم. سړیه د هغه یسربي د هغه سعد قصه دې خبره دې یېره ده څه، هغه درته نه وویلې چې نبي علیه السلام وایي چې دې به موږ وجنو، پیغمبر علیه السلام خو دروغ نه وایي. وی ښځې داسې کار دی جنګ له نه ځمه، په ځان باندې رچ مه راوله، زه چېرته ځمه، خو داسې چل کومه چې دوی سره به وځمه، نو چې چېرته شپه شي او دوی وده شي نو زه به ترې غلې غوندې په اس باندې راسور شمه، په اوښ باندې، او ځان له ښه مضبوط اعلی اوښلم چې ښه تېزه منډه والی شي، بس غلې غوندې به ترې وځم او زه به ترې راوتښتم، دوی ما بیا ما نه شي راړولی. وی ښه بس سړیه خیال ساته چې ورسره لاړ نه شو. ځان له یو ښه مزېدار اعلی قیمتي اوښ واغېسته، ښه مړنی، او هغه غیرت ور اچولی و، په هغه غیرت ورسره ووته. خو پیاده مزلې بله ورځې به لګېدې. ابو جهل هم پوه چې دی به تښتي، هغه هم ورته خپل
دغه کړی انتظام یې ورته کړی یو څو هلکان نوجوانان یې پې مقرر کړي چې تاسو به رده څوکۍ کوئ چې دا بابا رانه ونه تښتي که دې وده کېږي ورته به کښېنئ هسې نه ګوره چې مونږ وده شو دی ګوره د شپې پاسې رانه ونه تښتي زه جنګ کوم او ډېرې مانه کور ته ځي هغه پې یو پنځه شپږ کسان هلکان مقرر کړل چې ګورې بلکل نمبر په نمبر تاسو خوب کوئ خو یو کس به دته خامخا ویښي قافله روانه شو یو ځای کې شپه پې راله دمې کوله خیمې یې ښخې کړې امیه خپل اوښ راواغېسته او د خپلې خیمې خوا کې سمله او په دې نیت و چې که خیري شپه ګرمه شي 11-12 بجې شي نو زه په خپل اوښ باندې خپه واړم او غلې غوندې بې بار وباسم او تښتم چې نیمه شپه شو ټول د قافلې خلک اوده شو نو دې راپاڅېده خپل اوښ له راغی هغه هلکان خو ورته ویښ وو هغوی وله رالل کاکاجي څه کوې خیر دی ای رزیلانو زه یې سملې اوده شئ هسې راپاڅېدم نه کاکاجي مونږ ستا خدمت ته ولاړ یو که صوبه دې پکاري لوټه دې پکاري څه بل څه دې پکاري څه تکلیف درته وي مونږ ستا خدمت ته ولاړ یو دې لپاره دله رالو زه یې رزیلانو خبیثانو اوده شئ په ما څه کوئ تاسو ویښ یې زه دې اوده شئ ځان سره ووتم نه کاکاجي مونږ نه اوده کېږو مونږ خو هسې نه تا ته تکلیف ونه رسېږي ستا خدمت ته ولاړ یو ها جي دا اوبه دا لوټه سړی پوه شو چې دا خو اوس دا هلکان اوده کېږي هم نه ځي هم نه دا به څه کېږي زه بله شپه به دا چلو کوم را به تښتم هغه شپه خو یې پې تېره کړه دروازې تلل هغه هلکان یې ورپسې لګولي چې بله شپه بل ځای کې پړه وغورځولی شو د بیا خپل اوښ راواغېسته او د خیمې خوا کې وتړه او خیمې هم د قافلې نه داسې یو څنګ ته ځان له خښه کړه نوکرانو ته یې ما دلته خښه کړئ چې نیمه شپه شي یو خلک وده شي چې زه بیا تښتم چې بیا نیمه شپه شوه غلې غوندې نظر داسې د خیمې نه واچو خلک اوده پراته دي پټ غلې غوندې راپاڅېد چې کشار مې څوک ونه لري اوښ له راغې هغه هلکانو زر رامنډه کړې کاکاجي خیر دی څه چې څه دي ها جي دا اوبه ای خبیثانو ما خو اوبه نه دي غوښتې دا جي لوټه غونډه که چې ته اودس مودس ماته ظالمانو زه اوده شئ تاسو په ما څه کوئ چې ما پسې لګېدلی یې نه جي نه مونږ خو ستا خدمت ته ولاړ یو مونږ ته خو عتبه او ابو جهل دې مشرانو ویلي دي چې دا مشران سپینګیري ورته ودرېږئ کله دوی څه پکاري ابو جهل خو نور پوه وکړ چې خدمت ته سره ودرول دې دپاره ودرولو چې کاکا نه 2 خپې او 2 پردی نه کي ونه تښتي خیر سړي نه زه اوده شئ تاسو پوه شو چې دا خو بیا کار خراب شو درېیمه شپه کې به بیا څه چل کوم په دغه چل باندې یې بدر ته ورسوم سړی ورسېد چېرته که موقع راله د بدر جهاد ذکر به درته وکړم د مسلمانانو ډېر د بهادرۍ جهاد پکې شوی دی او رب العالمین مسلمانانو ډېر لوی بري ورکړي د شپې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه خو کم وکړ 314 او کافران زر او کافران ټول مسلحو مسلمانانو سره صرف 8 تورې ویته او هغوی سره زر تورې هر یو سره توره مسلمانانو سره 2 اسونه 2 او کافرانو سره 200 مسلمانانو سره او یو خانو او کافرانو سره 200 خانو دی سره 8 تورې نور د کجورو ډانګونه دي هغوی کې هر یو سره توره ده دي خو ډېر کم نو نبی علیہ السلام مبارک د الله نه دعا غوښته او الله یې دعا قبوله کړه سیهزم الجمع ویولون الدبر د شپې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه صحابه ټول وده دي یو صحابي مونږ ټول وده او نبی علیہ السلام مبارک ویښو یو سفر مولا جوړ کړو د هغه سفر لاندې ولاړ دی ټوله شپه الله ته سوالونه دعاګانې کړي مونږ ته وي وده شئ تاسو او په خپله خوب نه دی کړی الله ته ولاړ دی یا الله تا چې ما سره کوم وعده کړې ده الله ګورې ما وعده به پوره کې الله ګورې ما به رسوا کې نه الله ګورې ما به ذلیلې نه الله ګورې زه ډېر کمزور یم ګوره څومره عاجزي کوي نبي علیه السلام پروردګاره تا ته هغه خپله وعده در یادوم د هغې طلب ده نه کوم ما به نه ذلیلې یا الله دا 314 کسه مې روستې دي پروردګاره دا ټول غریبانان دي الله بې کسري الله شلیدلې جامو کې مې روستې دي ګوره جامې پوره برابر نشته الله خپې په لاره چودې دي سپلی هم د غریبانانو نشته بې کسه دي بې سوکه دي او الله محنت مې کړی دی په مخ د ځمکه مې دغه 314 پیدا کړي دي ګورې نور نشته یا الله که دا 314 مړه شو تر قیامته پورې به ستا نوم اخېشتو والا ګورې بیا په مخ د ځمکه پاتې نشي
ځکه چې دا مري نو زه دې ځان چېرته پاتې کولی شم، زه به سر کې ځان وجنم بیا، ځان شهادت په خپله په سر کې حاصلوم. الله نو که ستا خوښه وي چې ستا نوم اخېستو والا تر قیامته پورې بل څوک پاتې نه شي، ستا خوښه ده، ما راوستي دي دغه بے کسا بے سوکا شلیدلو جامو سپلو والا. د سر مبارک نه صادر وغورځېده، حضرت ابوبکر صدیق را پاسېد، صادر یې ورته په اوږه کوي، بس ته الله رسوله نور دعا مه کوه، بس نور چې دا نه ونه کړ. روت مخ مبارک یې تک سرو. ابوبکر ما سره الله خپله وعده پوره کوي، سیهزم الجمع ویولون الدبر. آیات الله راولېږه چې دا به تښتي، دی به شکست مونی، فتح او کامیابي ستاسو ده. واقعي هغه بې سر و سامان مسلمان له چې الله کومه فتح و نصرت ورکړه، غټ غټ کافران او یا مردار شو، غټ غټ کافران او یا قید کې بند شو مسلمان او تښتېدل کافران. نو نبی علیہ السلام مبارک د شپې راووت، صحابو ته یې دې خوا راشه، هذا مصرع فلان، لاس مبارک به کېښود، دلته به ابوجهل پروتي سر نه، دلته به امیه پروتي، دلته به عتبه پروتي، دلته به شیبه پروتي، دلته به د عتبه زوی ولید پروتي، دلته فلان کې، دلته فلان کې، دلته فلان کې. د او یو کافرو نومونه یې واخېستل او په یو یو ځای لاس کېښود. یو صحابي فرمایي د بخاري شریف حدیث دی، زما د قسم په الله چې نبی علیہ السلام په کم ځای لاس ایښی و، د کم کافر نوم یې اخېستی و، هغه کافر سار له هلته مړ پروت و، د هغې نه یو ګوتم اخوا نه و پروت. نو امیه جنگ جوړ شو، چې جنگ جوړ شو امیه سره زوی په اوښ باندې زوی ته وایي داسې کار دی بچ کېږو خو نه بچې، ځکه چې ما ته سعد ویلي دي چې نبی علیہ السلام زما متعلق ویلي دي چې دی به مونږ وجنو، نن مرمه وکړه بیا مرمه خو وجني خو مې خامخا دا چل کوو ته را سره سور شه او ځان چېرته د پیغمبر علیه السلام نوم یې واخېشه غله رسو کو چېرته امن یې را کړه. دی خو په دې سوچ و چې که ما ته امن میلو شي، لیکن الله ذوالجلال د دا هغه زوړ ظلم ته کتل چې ظالمه تا خو ډېر ظلمونه کړي، نن دې چېرته پرېږده، نن خو میراث دی، د خو ډېر لوی ظلم کړی دی، د خو ډېر لوی زیاتې کړی دی او پرېږدم دې چېرته. بهر کیف بلال سره خو واقعي ظلمونه کړي و که هغه به وي احد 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 الله احد الله یو دی، کنځل خو امیه ته نه کوله، نه ورته پلار یاد دی نه ورته مور یادوله، الله احد الله احد الله یکتا دی یو دی. او ده به شوق شنو درز بیا وله ورکو چې چپ دا به نه وی الله یو ولې یاد دی. چا به نیر انکار وکړه چې الله یو نه شریک وله شته، هغه به بیا وی الله احد الله احد الله احد، خپه کې به وله پړې واچو هلکانو ته شا به رای کاږې څونه ګران کار دی رونو چې په شګو په کاڼو باندې یو انسان را کاږه. تاسې خو به قسم دې څوک چرک سره او سپي سره به هم څوک داسې ونه کړي. او کم شخصیت حضرت بلال رضی الله د الله په څومره لوی مرتبه او څومره لوی مقام. ابتلا او ازمایښت په دنیا کې په مسلمان راځي. زوی ته یې وی بچې ما پسې را سور شه په دې اوښ، صفوان یې د زوی نوم، ځان نبي علیه السلام نوم یې واغېشه غله رسول، خو چې څنګه هغې ځان پسې سور کو او داسې یو طرف ته کوشش یې کو چې نبي علیه السلام د ځان ورسو چې امن ته والو. حضرت بلال ولیدل چې سړي خو هغه دی هغه چې په مې ظلمونه کول، هلته غونډۍ ته وخوتو چغې کړې لا نجوت ان نجا امیه لا نجوت ان نجا امیه. دومره د هغه په زړه باندې هغه یره پرته وه، ای مسلمانانو ګورې هغه دی امیه، که نن دی بچ شو جم دی لاړ ګورې زما خیر نشته، هسې نه سبا مې بیا چېرته په لار کې ګیر نه کي، سبا بیا د ګوتو له ور نه شم بیا به مې په شګو را کاږي، نن خو ته بچ یم خو که دی بچ شو. چې صحابه ولیده او ښه دغه دی، بس هغې ورپسې سونه ورپسغل کړل، چې ورپسغل یې کړل په منډه منډه دیم ته ځان بچ کوي تښتي ته. دړه کې سوچ وکړو اوس مرګ ګوره ډېر خوږ شی دی، زړه کې سوچ وکړو چې دا اوښ خو زما دروند دی، دوه کسه پې سواره یو منډه نه شو والی او دا زوی را سره دی، نو زوی له لته ورکړه شاته یې وغورځوه، ځان خوږ دی. بوډۍ به وی که نه وي خدای پاکه وی د ما د زوی دا بیماري په ما راولي، خدای جوړ کړي، لیدې نه وه ملک الموت وله راغی، بوډۍ ټیم دې پوره دی، وی روغ غرندور پېژنې او که نه زما ټیم پوره دی، ناجوړه خو هغه دې کټ کې پروت دی، تا جوړ شیش دې غلط اخیستی دی، ځای دې خطا کړه هغه دې کټ کې پروت دی، ته پورې تا خو اوسه پورې دا ټکې وی نه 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 هغه ناجوړه دی، هغه نمبر مخکې دی، هغه مخکې ورکه آډر کټ دی، ده ورپسې وروسته راوړه.
دا په چا راغلی نه. خدای پاک د غم او مصیبت په یو مسلمان نه راولي چې راشي که نه نو هر یو وایي چې زه بچ شم او چې دا بل د خپل کار کوي خو چې زه اوس بچ شم. پلار به زوی او زوی پلار او بیا دا قصې پیسې پکې نشته. نو زوی الله ته ورکړه شاته وغورځو. دا تاریخ نه کوي، صفا خبره. په دوه وجو، یو خو دا چې زما څاروي به سپک شي نو منډه به ووایي بچ پشم، او بل دا چې دا کافر خو به زما دا مسلمانان به مې دا زوی وجني نو په دې به هم خامخا 15 منټه لګي نو زه به بچ شم پکې وبه تښتم. چې څنګه زوی الله ته ورکړه زوی باندې سرکونډی ووړېد او لاندې پرېوته. بس یو مسلمان ورغر والی سر یې ته ووهه او ده پسې شو چې ته به رانه څنګه بچ کېږي. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه سره د تعلق و، مخکې هغه سره هم تعلق و. هغه ته وایي ما بچ کا. هغه صحابو ته چغې کا سړی پرېږدی. هغې وی دا که نبي علیه السلام له ورسېد خو هغه له امن ورکوي چې خدای دې کړي چې د هغه نه مخکې زمونږ ګوتو له راشي. بس چې صحابه ور نږدې شو هغه ورته وی هغه صحابي عبدالرحمن وی ته راټوپ کا اوښ دې پرېږدوه راټوپ کا شابه چې زه دې بچ کم. بس څاروي یې پرېښودو، څاروي یې ټوپ کړلې او په ځمکه سم لاسته او هغه صحابي پې ځان د پاسه ورغورځو. نور صحابو ته وي بس ما وله امن ورکه او دته به غږ نه کوې. هغې ورته وي پاسه دې پرېږدوې چېرته د هغه بلال سره ظلمونه زمونږ هېر دي څه. وی نه نه زه نبي علیه السلام له بوزم پرېږدی. وی نه که نبي علیه السلام له دې بوته خو هغه خو ډېر رحم کوونکی دی، اوس به پې رحم وکړي پرېږدي نه یې پرېږدي. پاسه دې ګنې وجنو یې. وی نه پاسم دی خدای د سره څو کال د صحابي پې د پاسه پروت دی. یو بل خدا امیه ډېر غټو شکل نه شنډا وجود غټ بلا و اپې د پاسه پروت دی. خدای دا څه ډېرې پاسیم نه. بس بل صحابي وی ورېږه ماله چل راځي توره یې ورته لاندې نه دې خېټې ته ورړمه او په دې خېټه کې ورته داسې وړقوله راوړقوله او د هغه صحابي مو سره خپه زخمي شوه. رب العالمین مردار کړ. هغه ټولو ظلمونو بدل ترې واخېستلی شو، مردار شو. چې مردار شو اوس ګوره د الله انتقام ته اخرت خو یې دی خرابه. چې کله جنگ ختم شو کافرو تښتېدل او یا کافران مردار شوي وو نو نبي علیه السلام مبارک پې دا ټول راغونډ کړی او یو لوی کوی قلی بدر د بدر په خوا کې یو شل کوی وی په دې کوی کې دا ټول وغورځوئ، دا ټول مردار پکې وغورځوئ. ابو جهل دی او که بل دی یو به یې راوړه په کوی کې به یې غورځو. دا امیه پروت وی دغه هم راوړی که نه دغه بلا چې پرته ده دې پړسېدلی و د انور په پړسولي و. دومره وجود څخه شوی و چې صحابه ورته ګوتې کړې نو خپه به ترې را جدا شوه. چې لاس ته به یې ګوتې کړې چې اوس یې راکاږو لکه د مردارې لاس به ترې راووته. چې کوم اندام ته به یې وله ګوتې اچولې دومره روس شوي و صحابي نه یې کو چې یې به ترې را جدا کېده. نبي علیه السلام مبارک وفرمیل پرېږدې همدقه دی پې د پاسه خاوره او شګې واچوې هم دې ځای کې یې پرېږده چې دا سپي و دا مردار یې وخوري. سردار و د مکې ښه مالدارو د منډو خاوندو او د لوی دولت خاوندو او بلا غلامان وسونه و خاني لیکن ظلم یې کړی ظلم. خپل ظلم بچ کړی شو نه دنیا کې لاړ رسوا شو. زوی د خپل یو سړی خپل زوی له دته ورکوي او غورځوي او د هغه مخکې د زوی نساوځي په تورو ټوکړې کېږي. د هغه د ظلم سزا. الظلم ظلمات یوم القیامه. او د قیامت پر ورځ الله وی ظلم به د قهر تیارې به ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا. خو الله بیا مهربانه بادشاه دی. هغه انسان چې به مسلمان ظلم وکړي که مسلمان سړی و که مسلمانه ښځه او بیا توبه ونه باسي ګورې الله بیا موی که ظالم توبه وباسي بیا یې بخمه. سره رحیم بادشاه دی. که توبه وباسي معاف کومه د هغې نه پس هم توبه ونه باسي دا ظالم. قرآن ہے کہ ثم لم یتوبوا فلهم عذاب. هغه به سوځونکي او د لمبو اور به چې دی سخت په تکلیف کې یو برباد شي. ورونو ظلم خطرناک شي دی. الله دې موږ د ظلم نه وساتي. الله وی ما پځان انی ظلمتو اے بندگانو ما انی حرمتو ما حرام کړی ظلم په خپل ځان باندې او په تاسو مې حرام کړی دی. نه زه په چا ظلم کو او نه به تاسو په یو بل باندې ظلم کوئ. او انسان مسلمان خلاصه کې په انسان بم زیاته ظلم نه کوي. کافر دی ولی نه هغې بم ظلم نه کوي بلکې حیوان چې دی په حیواناتو بم ظلم او زیاتې به نه کوي. عربو کې به دا یو رواج و خو د جاهلیت دور و. مرغۍ به جمدی راونیوله ځان ته به یې وتړله، چرګه به یې راونیوله او ځان ته به یې وتړله او په غشو باندې به یې ویشتله چې د هغه شی مې ټیک لګي او که شیش مې برابر دی او که نه دی برابر.
نو ثابت وته نو بیا به خوړه. نبی علیہ السلام او فرمایل پام کوي ګوره دا ظلمونه کې جمدی حیوان نه د غشو هغه ټاکې او هدف جوړ نه کې هغې خپل شیش برابر نه کې دا خو انتهایی ظلم او زیاتې دی. څاروی چې حلالی نبی علیہ السلام فرمایي چاړه به تیری ګورئ هسې نه په پسه چاړه چا څاروی حلال نه کې او چې چاړه تیری د دې څاروي مخکې به یې نه تیری داسې ځای کې تیره کړه چې دا څاروي ورته نه ګوري اوس حلالیږي او سړی دا وایي چې دا یاره خو هسې حلالیږي نو نه ظلم مه کوه داسې ځای کې تیره کړه چې څاروي ورته نه